Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Da sahal na parais ta pade telepon bani khwari ko mau na me da wi. Bijli na wano semi kadi we. Da sang bijli na shte. Abi hukumat ko wasta Imran Khan de lo shooting e khatam kare. Na ka hukumat Imran Khan de ko na wa sharif de ko mang tolo mar zamang dir ta ba de. Ah. Za khair de ko de ba khair ki da da ba khatam shi. او ورور دارو را وړیو دارو می پس را وړی وې پیسې نه وینو زه خیر ده ده بوټی موټی ولا اشاره ایشوا او زمونږ حکومت په انشاء الله خیر وکړي خان صاحب زمونږ ډیر ساده وزیر اعظم دی ولمن کې سوری دی بالکل ست شرم پینه مخصوص ای او هغه ریالونه چې مې درلېږلي دا هغې لسه چل وکړو دا هغې نه تقریبا 39,000 جوړې شوې. ودې کتل ریال یې څنګه هغه دی؟ تاسو یاسې نه منئ د 30 نه د ریال 39 ته وخېجاو بیا هم خلک وایي عمران خان نه دی ښه. او د هغه دغه څنګه چروشه دی فصل لم سره ورکړې وه؟ نه سره م نه وه ورکړې، که نه پیسې نه وې. هر څه دومره ګران دي چې د سرې پیسې په کې اړو پاتې نه شوې. زه خیر دی، زه یېرې یو څه ډیران میران پشین دی او زمونږ چې دی نو دی عمران خان د باندې مې واړ کپم ګټلی و، که واړه ډېر سختېده نو دغه د ګاونډیانو په هغه سي ډي وته د باندې مې د واړ کپ جیل کیانې لګې لګواره لګوه او خدای به خیر کړي. او د دغه هم څنګه چل کړی و؟ د دې بجلۍ د بل داخل کړی و؟ نه م دی داخل کړی، که نه مخکې به چې 1000 روپۍ بل راته نو دی له 500 سره راغلی دی. نو اوس ته کوم ځای نه داخل کړو؟ زه خیر دی، زه دغه بجلۍ دا میټر لرې کوي یو څه شونټۍ مونټۍ او څه لیتکۍ میتکۍ بلوئ د اوسه پورې خلکو بجلۍ لګوله او جامې په لاسو باندې انځه یو اسرۍ په چجوس کې اوبار ته وایي ګرمې د وړولی پرې کالرو مالرو باندې راکاږه او خپله غریبي کوئ وطن به ښه شي انشاءالله، ځکه چې اوس اسد عمر لغا دی، اسد عمر وزیر خزانه دی او ملک به ښه شي. دا ته څنګه وایې چې زه خبرونه اورم؟ وزیر اسد عمر خو دې وختي تښتېدلی د خزانې نه. خزیده خبره د بل چاره ګاونډیانو د مخې ونه کې په شرمونو به مشرمې تښتېدلی نه دی، هغه عمرې له ځي. ښځه نور به خواست پرېږده، ځه ټلیفون بند کړه، ته راته یوتې ښکاره شوې.